دا میرمنې دلته په دې موخه راټولې شوې چې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی پای ته ورسوي. د ننګرهار د ښځو چارو رئیس وایي چې د نویمبر 15 چې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي له نړیوالې ورځې سره برابره ده، سږ کال یې له نورو کلونو سره په توپیر لمانځي. هغه وایي چې سږ کال یې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي په موخه یو شمېر ښځینهو دیني عالمانو او مخورو ته دنده سپارلې چې د 14 ورځو په موده کې کور په کور د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي کمپاین ترسره کړي. 15 د نومبر د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالي نړیواله ورځ، البته دا په ټول نړۍ کې لمانځل کېږي. افغانستان کې هم دغه د 14 ورځو کمپاین په واسطه باندې په هر ولایت کې لمانځل کېږي، او ننګرهار ولایت هم دغه نن ورځ اعلان د کمپاین کوي، سره د دې چې 2 ورځې مخکې زموږ موین صاحب مسلکي راغلي و د کابل څخه د 4 ولایتونو ترمنځ پروګرام و، هغې ترمنځ هم یو اعلان شوی دی. خو نن د 15 د نومبر موږ هم اعلان کوو او په دغه 14 ورځو کمپاین کې موږ مختلف پروګرامونه لرو. فهیمه او زلزله هغه دوه میرمنې دي چې په دې 14 ورځنی کمپاین کې به د جلال آباد ښار سربیره د ننګرهار ولایت په لرو پرتو ولسوالیو کې هم د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي په موخه کور په کور د عامه پوهاوي پروګرام مخ ته وړي. دوی وایي د ټولنې هر فرد باید د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي په برخه کې خپل ځان مسؤل وګڼي. منګه دغه وظیفه خپله دغه د ښځو په وړاندې تاوتریخوالي په ارتباط باندې موږ خپل عامه پوهاوی لرو. موږ هغه بدون بغیر د دغه 14 ورځې کمپاینه موږ خپله همیشه دغه مخته کې یو ورځ یا 2 ورځې یا 3 ورځې هم موږ په دغه ساحو ته ځو او ښځو ته عامه پوهاوی کوو. هغه 14 ورځنی کمپاین کې موږ غواړو چې دغه زموږ مسؤلیت او د هر فرد مسؤلیت دی، غواړو کور په کور یا په بیلوبیلو ولسوالیو کې عامه پوهاوی ورکړو تر اوسه پورې د خشونت مخنیوی سره کوم کو او څنګه وکولای شو چې خلکو ته داسې ذهنیت ورکړو یا ذهن سازي وکړو چې دوی ښځو ته د کورنۍ پرېکړو کې یا هغوی ته خپل د ژوند د سرنوشت په تعین کې هغوی ته سره کوم برخه ورکړي. دیني عالمان هم د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی د ټولو اسلامي اصولو خلاف عمل بولي او له دیني علماو غواړي چې په مساجدو کې عام خلک د اسلامي اصول او شریعت سره سم د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي مخنیوي ته وهڅوي. دا غږ دی په علمای کرامو باندې چې دوی د منابرو د لارې او د خپلو عوام موعظو د لارې د خپلو نصایحو د لارې د ښځو حقوق خلکو ته بیان کړي چې اسلام ښځو ته کوم حقوق ورکړي دي. موږ هم د هماغه حقوقو طرفدار یو چې کوم اسلام ورکړي دي او کوم قرآن ورکړي دي. د معلوماتو له مخې په تیر یو کال کې یوازې په ننګرهار ولایت کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي 1500 پیښې ثبت شوي چې پکې وهل ډبول له کورونو تیښته او په کمو عمرونو کې ودول شامل دي. ایمال ظاهر، شرق راډیو ټلویزیون، جلال آباد.